وكيف تكفرون دل توس تبعید ذکر کئی د صحابه کرام او دا غیر تابعدار د کفر نه دا کفر نه ډیر لري ولی زکه چې موانع الکفر موجود دي د کفر مخې ته رکاوټونه دي خسته لار اختیار کړی چې قرآن تلاوت کوي د قرآن درسونه کوي نبی صلی الله علیه وسلم پکې موجود دی داغه د سنت او تابعداری کوي لګیا دی الله د مرتد کېدو نه محفوظ ساتي وکيف تکفرون تاسو به څنګه کفر وکړي ولی با کفر وکی دی سنگ با کافر شدی نا کافر کے ولی زکا وانتم تطلع او حال داری چی تاسو وانتم او حال داری تاسو چی تطلع علیکم لسکلے کی با تاسو باندے آیات اللہ ایتون دا اللہ تاسو بانا دا اللہ ایتون لسکلے کی او چاہتا چی دا اللہ ایتون لسکلے کی او دا دی درس و تدریس کیوی نو اللہ دا مرتد کی دونا محفوظ سا بل دا دا وفیقم رسول و پا تاسو کی دا اللہ رسوشت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجود دام ډیر برکتیو کر مرتد کېدو نه د حفاظت ذریعہ رسول موجود دی داغه ناروغ ته تربیته خلی داغه مجلس کې ناشته د کافر او د دې ظالمانو خبرې په تاسو اثر نه کوي ومن يعتصم بالله او هغه څوک چې ځان کلک کړو د الله په دین باندې بالله مضاف حذف دی معنی بدین الله چا چې ځان کلک کړو د الله په دین باندې فقد هدیا یقینا دا انسان اور سوالے شو الى صراط مستقيم لارنی غی طرف تا دته ہدایت شو د صراط مستقيم یا ایو الذین آمنو دل توس کوم دی ردی زینا ذکر کیږي مؤمنان تنور آداب او د دوی د معاشری اصلاح او د ځان اصلاح د نفسونو به د ملګرو اصلاح او د معاشری اصلاح دا ذکر کیږي یا ایو الذین آمنوا ایمان والا اصول دیدی تو اصول ویلے کی آغا اصول چکم ذکر کی دلتا پائے کہ دلتا اصل اول لے او دی کسی شئی دی اصلاح دا نفس اخبر زانی اصلاح زانی اصلاح دا دا چی ایمان پا اللہ راوڑے تقوی وکے و لائق تقوی اختیار کئی او پا دی اسلام تر مرگ پوری برقرار شا ایمان والا اتقوا اللہ و یرے گید اللہ نا حق تقاتی فلائق یرد آغنا حق تقاتی اضافت موصوب تدی من علی اتقاء الحق آغا چکم لائق تقوا دا و لائق یرد دا اللہ نا پا آغا یرد و یرے آغا صدا چی دار قسم شرکنا دار قسم گنان وزان ساتے دا مانا دا غرنگ دلو مطلعیم پروابن ساتے پا انصاف بانی با قائمی دا جب حفاظت بم کوئی ولا تموتن او تاسو مملکیږي الا وانتم مسلمون مگر په داسې حال کې چې تاسو غاړه کې خودون کې د الله بندګۍ ته الله ته ګردن نه آله په داسې حال کې تاسو له مرګ راځي سمان تر مرګ پورې په دین باندې عمل کوو یو وخت په دین عمل کوو نو مرګ باندې په دې کې راځي د دین خلاف مکو واعتصموا بحبل الله جميعا دویم اصل ذکر کې دې کې چې مخکې خود ځان اسلام تقوا ځان کراول وس اصلاح الارکان د مرګرو اصلاح د دوستانو اصلاح او اجتناب الله ذکر کوي د اختلاف او تنازع خپل مینس کې ګوره تنازع نه کوي اختلاف نه کوي ټول راشد الله پر سي باندې کله کون خل اتفاق او اتحاد کله ک صحابه چې په قران او حديث باندې یو شی د سي یو شی او نن کاش کې هر ډلې ولا د آیت چې منبر ته وخیږي او اشتیج تو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دل په دین ټول منګوله ولګو وي تفریقه مکو ډلې کېږي او بل ډلې جوړ کړ مونږه کاش کی چې بدی ایت باندې مونږه صحیح عمل کړې هغه دا څنګه چې صحابه په قران او حديث را جمع شي د الله پر سي پورې نه ختيو دا ټول امت دي دا ټول خبرې پرې دي قران او حديث ته راشي خبره خبره ايو کس ویل چې مونږه اتفاق او اتحاد غواړو شیخ صاحب ویلی موږ د سره اتحاد اتفاق ور او زما پارټای تراشه اتحاد اتفاق دا زما پارټای تراشه ستا پارټای د دې په دا اتفاق نو تا ته ببل کزو اتحاد زما پارټای تراشه دا اتفاق دا اوس به ته پانی
دا پارٹی بازی نه دا ډل بازی نه دا لنجي د دې د لاس اکثر سړي نه دي پات نه ټیک دا کته په یو جماعت کې یو تنظیم کې اصول ته ګوره خبرې ته ګوره چې کوم خبره صحیح عمل کوي او چې کوم خطا او غلط دي کړی سم نه خطا خطا هي کی تعد چانه ځکه لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دا الله نبی مت فرمای د مخلوق خبره او هغه ځکه نه مانی چې پای کې د خالق نافرمانی راتل دا الله حکم درنه ماتيږي د نبی صلی الله علیه وسلم سنت و خلاف کې واقع کېږي نبی د پارقی او د جماعت او د ډلې او د تنظیم پروا به مسات بس الله په دې معنی کلک واعتصموا او منغلي ولګوي به حبل الله پر سید الله باندې جميعا طول حبل الله نه مراد دی قران او حديث دقه اصل تقوا ده اوس مستاقات ده حبل الله یو روایت کې فرازي نه مراد دی کتاب الله قران دی مراد دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه او د بعضی تابعین نه دا قول نقل دا غره دویم قول دار دین مراد دی جماعت د مؤمنان او جماعت د صحابه دا قول امام شعبی رحمه الله نقل کړی او چت تابعین دی دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه بل قول کې دا عبد الله بن عباس رضی الله عنه دی او دا غره دا ابن زید او ابن قتيبه وغيره اغي دين مراد دي دين الله انه دين الله دغه مدينه مراد دي عهد الله مجاهد رحمه الله فرمي ده الله عهد باندې كلكشن مخالفت مکو دي ديننا نه اخلاص معنی هم باز علماء کړي كلکشي تاسو منغوله ولګوي پر سيد الله باندې جميعا طول ولا تفرقوا تاسو تفريق او دلي ما جوړوي ګور یو اجتهادي اختلاف دی هغه تفریقه نه ده ګور یو مجتهد دی په مسله کې یو قول کړي بل بل قول کړي نه خو تاسو دا نه وای کنه چې زما دې قول نه فرقه جوړه کوه په ما پسې راځه او زما کا سم خبرې کورانه ټولې بمنې نه هغه اجتهاد دی دا اجتهاد چې دی مونږ ته ګور کده کتاب او سنت مطابق وا به خلک کني پرې به د احترام سره او که هغه حق تر رسیدل دوه اجر دی که خطا شه یو اجر خوشته کنه یو اجر خو دې خامخه نو تفریقی دعوت هغه موږ لرا کړم دې موږ هم چې تفریقه جوړو دا خبره نه چې نه دا خبره قسم یو که غلطه خو فلانی ویلې دا او موږ دغه په فرقه کې او موږ په ولاړ نه دا کار هغه تی فرقه نو جوړ کړی تیم ته جوړو لکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چاته ویلي چې زما په ټولو خبرو پسې ځي او زما په نوم به یو ډله جوړوي او حنفي نوم به ځان کړي او حنفیت طرف ته دعوت ورکوي نه ټول ژوندۍ کې ته دا خبره سو بنش ثابت وایي کده سی امام شافعی رحمت الله علیه کده سی امام مالک رحمت الله علیه کده سی امام احمد رحمت الله علیه یوم چاته دانه دی ما پسې راځه ازما په نوم یو ډله جوړه او اسلام سره ټوټه کا او یو پکې زما دا او نور پکې نور امامانو نه هغه ټول قران او سنت طرف ته دعوت ورکوي نو تفریقی ما جوړاو ډله ډله کېږي ما او فرقه چې جوړیږي دا په دا عقیده په بنیاد جوړیږي چې بیل بیل عقیده او نظریه جوړ شي کله نبی انسان گمراه کی او الله نبی فرمایلی زما په امت کې با دری او یړلې جوړیږي کلهم فناری الا واحد ټول به ورته دي مگر یو به جنت ته ځي دا غیر نه خیدا ویلو هغه څه کوم اړه ده ما انا علیه او اصحابي څوک چې په کومه لار رواني جنت والا به هغه چې دا زو زما صحابه په روان دي دی ډلې والا چې زما او زما د صحابو منهج رانی ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کوم منهج قران او حدیث کتاب او سنت بس صفا خبرې کړې ده د کو استاد څنګه مازغه کار نه کوي ته چاو من وسو کې اوسو وسو بل څه دا واضح خبره کتاب او سنت کار منهج دي چې په دې روان دي الله نبی زو زما د صحابه ولا بس دا به کار کامیاب ده او باقي ګمراه دي نمونه ته ساجه ده چې پلانې او پلانې او پلانې دا پرې ده اگر چې علما ذکر کړی ابن جوزی رحمه الله ذکر کړی تلبیس ابلیس دغه نه شیخ عبد القادر جیلانی رحمه الله غنیۃ الطالبین کی ذکر کړی ټول ډلې ذکر کړی دي گمراه او به کې حق ډله دغه نشاندهی کړی چې کوم ډله الته به ته وګوره چې دا حق ډله چې کتاب او سنت باندې روانه تفریقی جوړول نه وکا واذکروا نعمت الله والصحابه تلو ده الله نعمت را یاد تاسو باندې د سی وخت یار شو چې تاسو دیو بل دشمنانو نه الله د ظلم کې مینا واچوله او د الله په نعمت چې قران دی اسلام دی تاسو دیو بل ورونه ورنه شو کپا حالت کې تاسو لمر غراغلې نو جهنم ته وتلې
وذكروا اور آیات کی نعمت اللہ نعمت اللہ علیکم پتا سباندے نعمت اللہ سدے اسلام دے نو قرآن دے استاد بزرگوں کی غمینہ پیدا کولی اللہ دا نعمت رایا اذ کنتم اعداء انکل چتا سدے او دشمنان وئی دشمنی دا عرب خوڑی را مشہور ہو پنس خبر وی دشمنی نی کول او دا اوس او دا خزری دشمنی سو کالا یو سل او شل کالا یو سل او شل کالا مسلسل دا اوس او دا خزری دشمنی چلے دلے ہو او چکل اسلام راوڑا دیو بل رونو رونو شو مسلمانان دیو بل رونو نی دا کلمی رو رونو شو کل جتاز دشمنان وی فعلف بین قلوبکم نلا مینا وا چولا استاس لزونو پما بین کے الفتی پیدا کو استاس لزونو پمینس کے فاصبحتم تاسو وگرزیدے اصبحتم من صرتم وگرزیدے تاسو بنعمتی پنعمت د اللہ بانی اخوانا نرونا رونا نعمت د اللہ سو اسلام و قران دام د دنیا فائدہ شو وصول د اخرت فائدہ ذکر کے وکنتم مویتاسو علی شفا حفرت پو اغا غالا دا کندیبانی من الناری دور دا جہنم تازو دا جہنم دا اور دا کندی پا غالا ولارو کپا اغا حال کی تاسو لمر گرا غلیو اسلام امنا قبل کرن فانقذکم منها واللہ تلا تاسو بچ کری دا غینا انقاذ ستوی لے کی گی چتا یو سرے دا بلد قبضینا را خلاص کی اللہ وی دا غینا میں خلاص کی دا غور دا کندی نہیں لبچ شو خدی چپا اغا حال کی دا لمر نہیں را فانقذكم منها الله تاسو بچ کړی دا غینا كذلك دمشان يبين الله بيان الله لكم تاسو آیاته خپل ایتنا لعلكم تهتدون دې لپاره چې تاسو هدایت موندل کی شي چې هدایت مو ذکر ته الله رب العالمین دا آیات بیان ولتكم منكم امه يدعون الى الخير وصلت غدرم اصل په دې کې مقصد څه دی اصلاح الاجانب د دې نورې معاشرې د اجانبو اصلاحو کې ځان اصلاح وشو د مرګرو اصلاح ذکر کړم اوس نور خلکو ته دا دعوت وکړي کړه دا باقي دنیا تګې ده د دې اسلام دې دعوت نه الله فرمایي تاسو یو ډله پکار ده چې دعوت بکې دې خیر ته چې قران او حدیث دې امر بالمعروف بکې او نهي عن المنکر بکې دا کامیاب ډله ولتکم منکم او وی دې تاسو نه امته نه یو ډله يدعون الى الخير چې دعوت کوي خیر طرف ته فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد خطبه كده خبر خير ولا خبري ده الله كتاب او ده خير نه ده طريقه طريقه ده چاره ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نو خير نه مراد څه دعوه الى الخير قران او حديث كتاب او سنه يدعون الى الخير چې دعوت کوي دي خير طرف ته چي وحيده قران او حديث ده نور شئين تدعوتنا وكو غلط سيزنو نوست يدعون تفسير كي لا عاد في تفسير دي ويأمرون ويأمرون وضيب أمر كي بالمعروف بني كي بانده وينهون عن المنكر وضيب يوب البج كي دقناوننا وينهون خلق بمني كي عن المنكر دقناوننا دي وجنا ولتكم منكم بازي خوي دا من دا تبعيز دا پارا دي دا بازي خلق چدا كار بك ويجب أن يكونوا علماء وليس كل الناس علماء امام قرطبي رحمه الله وي ودا علماء ولا لا ارسل عالم من جاء ارسل ودريجو بيانو نبا بي اوتي بوتو كلا انغاولي وكلا بنغاولي يو غربل غرولي غري خبر انا بينا تعالى انا بكار جرأت دي ارسل انا كي شما ميراك ولا ديو بيانو نبا رون راون شوزا تاسكي سو خبري كو اول قران دكا حديث دكا بدين سيزان كويكا بي خبري كو دا علماء حق دي چاغو درې کې خلق ته بیان وکړي هدي وجنه ودا علماء په کار دي چې خلق دا غننګ باز ویل دي چې ټول مسلمانانو له دې څخه په کار دي دون علم حاصل کی کنه چې سنا سه دین وتیا دي په یوه کې ودرېږي او د دین خبره کوي خو بیا به دومره خبره کوي چې سونه ستا علم دی ګور دی علم نه خو خبرې مکو چې با دې سره به لګي به کې ور خوش شي بس بیا نور نور سوي لګي بعضی خلق عجیب عجیب خبرې کوي اولئک او دا کسان هم المفلحون خاص ان دوی دی کامیاب دا کامیاب خلق دے اللہ دی من بدی کے داخل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم عيسى بن مريم وجيها في الدنيا وإنه في وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. دينا مخكيد مريم عليه السلام دو عبديت أو دو عجز أغاحوالي ذكر كرا وزد دي زينا دو عبديت دو عيسى عليه السلام تذكرة بكيب تفصيل سرف فينزيش وجوهات بانده عيسى عليه الصلاة والسلام الله تمحتاج هذا غرنجا التربية كي ببيدايش كي بمعجزات كي بدي كل أمور كي الله تمحتاج هذا غرنجا بحفاظة كي ما الله تمحتاج وشي كلا أغي يهود راولي جدا وده غد قتل البروغرامي كون الله رب العالمين بره خجوله دوی مسمان تا اذ قالت الملائکتو پاوخ کی چویلی و ملائکو دا ملائکا خو دلتی جمع ویلی دا و دا ملائک گرن خبری جبریل علیہ السلام بے کردی دی لکه دا بسورت مریم کردی تفسیر رازی انشاءاللہ التو اللہ سمائید دی یا مریم او اے مریم ان اللہ یقینن اللہ یبشرک تعالی زیر درکئی اللہ تعالی زیر درکئی بکلمت منه پیو کلمہ بانی دخل طرفنا کلمین مراد کلمہ دکن دا چھتا کن پا کلمہ بانی عیسیٰ علیہ السلام پیدا دے یا کلمین مراد دا آغا وعدہ چھتا تورات کی ذکر ہوا یا وہ عیسیٰ علیہ السلام تا کلمہ ذکر ہوئی چه دا داعی و دا کلمه دا توحید دا اللہ دا توحید کلمه دا بی خلق تا بیان اولا دا اللہ دا بندگی دعوت بیور کوا بازوی دا کلمه تا ذکوی چه دا دین مراد دا کلمه تا بشاره الى مریم آغا کلمه دا زیری دا مریم علیہ السلام تا اسمه نمد دا المسیح و مسیح دے عیسی بن مریم چه عیسی علیہ السلام زید مریم دے مسیح تو لیکی مسیح بیری معنی دی مسیح پا معنا دا مبارک بانی رازی مسیح پا معنا دا مسحکلشی رازی چه مسحکلشی و پا برکت بانده ذکر دا مسیح و لیکی مسیح دیتا مجد گناہون و پاکی مسیح بلا معنا دادا چه دا مسح شرق و وزر دا جبریل علیہ السلام بانده اغب اخبر وزر راخ کلو او مسیح پا معنا دا خائص تم راضی خکول انسان مسیح که بلا معنا دا آغا انسان چی پا تیلو بانده آغا بدن غڑو لیکی اختلف معانی دی بل مسیح تا ذکوی چه دا قدم هموارو عام و خلق قدم و زي اموار نيدا مكمل اموار قدم بل مسيح تزكوي بمعنى دا مسحكون كي دا بدنون رازي بدنون بي خلق لما مسحك لازم بي براخ ذولا لا معجزة ولا قرر استبال لا خقر لك رسطة معجزات ذكر كي بمعنى دا صديق مرازي بمعنى دا بادشاه مرازي بمعنى دا گرزيدون كي رازي چه دا الله دا دعوت دا بار بگرزيده ذکر تا مسیح ہو چه عیسیٰ زوید مریم دے پا عبرانی کو تا ایسوع ہوئی یا یسوع تا ہوئی ادا اصل کی معقوض دے دے عاس یعوسونا پا مانا دے سیاست و انتظام سنبالی دو رازی دم دبن اسرائیل تربیت و انتظام کو ذکر تا عیسیٰ ہوئی وجیہاں مخوریز بئی فی الدنیا والآخرہ پا دنیا پا آخرت کے وجیہاں مانا امام قرطبی کڑی شریفا ذا جاہ و قدر شرافت والا انسان او وجاہت و قدر والا نو وجیہا و انسان دوج دا باقا مخ کڑیر اثری مانا دا
چې خلک مخامخ بیزتی نشي کولای ډیر د مخ نه خلک شرمېږي عزتمن انسان دا به په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې من المقربین او د نزدې کړي شو کسان به الله تعالی څونه خسته زیره مور لور کړو ويكلم الناس خبر بكيد خلق سرا في المهدي بغيق دمور كي وكهلا او بكوخ مركي ومن الصالحين وذ كاملون كانوا نبوي ديت كل نور دري امور ذكر قد عبديت يو ويكلم الناس في المه خلق سرا خبر كي بغيق دمور كي مه زانغو تموي هم حد مراد تدمور غيق دلك دي تذكره با سوره مریم کې راځي د 30 آیت نه والا 32 پورې دیر شم نه والا 2 دیر شم آیت پورې چې عیسی علیه السلام د مور په غیږ کې خبرې کړې چې الله گویا کو چې انی عبد الله زد الله بنده ام آتانی الکتاب وجعلنی نبیا مال الله کتاب هم راکې او پیغمبر هم جوړې خلک هم حیران شو چې دا وګوره د مور په غیږ کې خبرې وکړلې وکهل نو حقوق عمر کې هم خبرې کوي کهولت دو عمر مبارک اختلاف دی بعض علماء کهولت عمر دو دیر شکاله بعضی دری دیر شکاله بعضی سلویخ کاله بعضی پنزوز کاله یادی مختلف اقوال دلتا اکتحال اصل کی پلغت کی پورتکیدو تاویلی پوخ عمر کے بای دلتا سوال داری جدی پوخ عمر کی غرصو خبری که دی خصوصیت سمت لبدی نا ودل ته دا خبره زکه وکړله چې یو خپل مور له تسلی ورکې چې دا به پوخ عمر تر رسیدي د الله پیغمبر وي او بل دا لري نه پاره چې وي کوهلت عمر به هغه وخت کې چې کله د اسمان نه راکوز شي قیامت نه مخکې پوخ عمر کې وي به خلکو ته دعوت کوي قالت رب ان يكون لي ولد ولم يمسسني بشر دا ګور د مریم بیان دی چې زما به څنګه بچی کی ما له اوسه کوئی انسان ګوتې نه دی راوړی دا حالت دی صورت مریم کی برازي اتلسم آیت نواله یو هشتم آیت پورې ال ته ذکر کړی دی تفصیل وال تر ازي ان شاء الله چې دی ال ته تعجب کړو دا څنګه چللې زما به څنګه بچی کی ما خو کوم دی نه نکاح کړی دا او نه مسبت کاری کړی ځکه بچی چې کی خدا د وتری کی یا زنانه نکاوک او یا نعوذ بالله چه تبت کاریتی وشی نو قالت دی مریم ویلی ربی ازم عربا پرت خورتا اولگی دکر معلوم شورتا چه مالا خلالا زیر راکو نزکو اس ربی وی اول خوی نو پی جندلی جبریل علیہ السلام پر شکل دی انسان کرا غلیو سوری مریم که برایش داو تا غصش ولی زکا دی که حیا دی راو چه تپر دی سرلی دلتا سگوری خوشا زد الله عبادت کوم تل تراغله هغه ته نزد جبريل یې مر الله اکبر نو اوس دې ته پته ولګې چې دا الله تعالی کې نو صلی الله علیه خبرې کوي او رب یې زما رب ان یکون لی سرنګ به زما د پاره ولدون ولد ولم يمسسنی بشر او حال درې چې لاس نه دی راولې ما ته کوم بشر دا تعجب کوي په دا اناصر ان یکون لی ولد په اعتبار د عادت سره لا من قدرت الله د الله قدرت نه تعجب نه کوي خو په اعتبار د عادت تعجب کې چې عادت خدا دی چې انسان یو زنانه له ګوتې نه وروړي دا خو بچی نه کوي معنا دا ما ته څوک بشر نه دی رانیز دي شوی لا بن نکاح ولا بالصفاح نه مي نکاح شته او نه مي بدکاری کړې ده ځکه پاک هم د الله عبادت کوي قال الله ورته فرمایل كذلك من انت كذلك تب هم د قشانتي او الله يخلق والله پیدا کوي ما يشاء سچو غاني اذا قضى كل شيء في سلوك امر ان يوكار فانما يقول يقرا ويلا له وكار تكون وشا فيكون غواقيشي فيكون كم دلت ضمير ده هو بك حذف دي چا مبتدا يعني فهو يكون بس هغه کار واقع شي ويعلمه الكتاب په دې آیت کې ولا نور وجوه ذکر کوي وس هغه د عبادت وجوه دي د عیسی علیه السلام الله ولا ګوره تعلیم ورکړي په تعلیم کې الله ته محتاج دي د کتاب د سنت د تورات او د انجیل
ويعلمه الكتاب تعليم وركيدة الله تعالى الكتاب والحكمة ودقويد دين حكمتنا مراد دي أحكام دي دين أدغرن برابر أقوال وعمال مضبوط أقوال وعمال دي كتاب مراد صدى چه الله بدل پوي وركيد كتاب كتاب مراد خبازي ودين مراد دي كتابت دي لكل طريقة بولورزي دویم دا کتاب دا لفلامی جنسی دی بکه او مراد دا دین منزل کتب دی پا منزل کتابونو بانیم اللہ پوئی کی تورات او انجیل تورات مخ که دا انجیل دا نزول نمخ که دا تورات لستا فیصلی بیم پاقی که ربی پی خبر کتاب نازم شو انجیل دا کتاب مراد دی تورات و انجیل خوی رسو ذکر کردیم دیکن بعضی وی چه نا دلتا که الکتاب نمراد دی قرآن او دا ناشنا پیغمبر دی چه خپل کتاب و تنو را غلی نو تورات ایزدو فاغی بی پیسلی کولی بیچ انجیل راغو نو دی انجیل علم اللہ ورکو نو چه قیامت نمخ کی اسمان نرا کشی نبی با دا قرآن و دا سنت علم و مصرعی نبی با پاغی پیسلی کئی و انجیل با پیسلی نکئی نزکا همان سخشوی تعلیم ورکو اللہ تعالی و تعلیم ورکو اللہ دی کتاب والحکمت او دا قوی دا دین حکمتنا مراد دی بے سنت الانبیاء و خاص کر سنت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر عیسیٰ علیہ السلام چی نزولو کی کنا دا با دا کمیر ڈالی و دا کمیر فرقی مقلد نہیں نوا دا کم امام تقلید کئی چی او فقہ بنا پیس کئی دے با خالص قرآن و حدیث نا پیس کئی ڈالی امالی بطولی ختم یو کتاب او سنت به لکه صحابه کرام د دور بشه ما ټول مسلمانان به په الله را متفق کی خلق به سم تنگ شي اوس مسلمانان تنگ دي پر کونه اسی زدون را ټینګ کړی یو زم ما دامه شر ده بل وی دامه شر نه خپل ډلې جوړې کړې ډلې بازی روانه عیسی علیه السلام خو چرای شي ټول خلق به په الله را متحد کی ځکه مسلمانان ته پته ولګی چې د نه منو به تباہ کیږي نیلو یا قوت را یوشی نطول مسلمانان قرآن و حدیث بانی با یوشی خالص دا قرآن و سنت نظام برازی با دی دنیا بانی بیار روان دی دا قانون دا قرآن و حدیث انشاءاللہ دا با دا عیسیٰ علیہ السلام تا دور کی نبیز کی و التورات والانجیل و اللہ بتعلیم و کدتا تورات و دی انجیل و رسولا و رسول من و رسول من و یجعلوه رسولا اللہ بدل اوگر زی رسول ادیب را لے گلے کی گی رسول الہ بنی اسرائیل بنی اسرائیل تا بنی اسرائیل تا بے دے دا خبر رکے یقول انت حضر دے دے بوتا وی انی قد جئتکم یقینا مارا وڑی تاسو تا بے آیت معجزات من ربکم ستاسو دا رب دا طرفنا آیت نمرا دیو نخ ندا مراد جنس دے دیری نخ ما تاسو تا دیری نخ معجزات راولی نبازی بگی ذکر کئی واسی انی اخلق لکم یقینا ز جوړو مستاز لپاره من الطین د خټینا کهایت الطیر په شان د شکل د مرغی اخلق معنا د اصور زب شکل جوړ کم د خټینا د مرغی شکل دا شکل د مرغی خو د خټینا ممتاز جوړولې شو خو کار خو نه دی کنه دا وسیله لکه مجسمه سازی ده وې زب دا کار په دې خو دې څنګه جوړې کنه دیوی نه چې جوړې کوم زبه پوکي ورکم نو الوزي به مرغۍ به جوړې دا معجزه شو فانفخ فيه زبه پوکي کوم پاره کې فیکون طیرا باذن الله نشباغا الوتن کې مرغۍ په حکم د الله باندې باذن الله سره زکوي معنی به اختیار الله او قدرتي چې دا ګوره زما قدرت نه دی نه زما اختیار دی دا تصرف د الله دی او دا د الله رب العالمین اختیار دی ذکر نبی په معجزه کې بار بار زتا صدا خبر وکوم معجزه چې د نبی اختیار کې خوني کړ تاخد الله قدرت یې سن کې خود نبی په لاس باندې صادر شي ذکر به اذن الله و ابرع الاكمه او زبر جوړو هغه مرزاد را وړو انسان او ابر سو برګي مرز والا و احي الموت او رجون دي کوم بمړو لرا خو به اذن الله دا کارونه د الله په حکم وي دا کارونه به کوم خو چرته ما ته الہ و نه وایي ننا اله رب اللي دا غو حکم کی جاء الله دی باذن الله چې دا الله نن چرته توجه و نه وړي ګور
وأبرئ الأكمه أكمه أغلون تولي كيغي چه ده مورنا پیدایشی دا نظر نی ختم او ده جوڑوال سلی ناممکن ده خدا معجزه چلون ده بده پستر گمان اللہ سراخ بس اللہ برور یو خود چلون دی چه اولا که بینائی روز تو استر گرن دیشن ده آغا پا رگر مگر که سکران پا غیر رات لیش اپریشن مانی با ٹک شی یو دای چه مورنا پیدا دون دی ده علاج ناممکنی و عیسا علیہ السلام بعد عمر نو پیدا دوند دا پسترګ ویلا سراخ کوید الله په حکم دا داسترګ دی روغ شي یا الله داسترګ ویلا روغ کړه او دا غرنګ ابرس چاته ویلې کی دی برس برګی بیماری ته وای وګوره زمون خلق چې دی کنه په اخبارات کې کله اشتهار ورکی دا بازیه کی ایمان غټ غټ دعوی کوي چې برس کا کامیاب علاج دا دروغ وای یو برس دی یو بحق دی دیکھ فرق دی بحق پا قاف بانے دا آگئی چی اول نا چمل دی انسان صحیح رستو پی برگی راش دی علاج ممکن دی کی دیش دنیا کی دیسی مایران چتا علاج یو کی خو یو برس دی برس ناممکن دی دا برس دا مور نا پیدا شوی برگی مرض والا دا آگئی علاج نکی خو عیسیٰ علیہ السلام با فی اللہ سراخ وی دا اللہ پا حکم مانی دا بدن دی دا دروغ شی ہو باش اچ پیدایشی کنه نتا سو ګوري ډېر غټ غټ خلکو او د لوی لوی کورنوي هغه علاج نکي غټ غټ کورنوي د شي چم پلار به پاکستان صدر تیر شوی او مور به پاکستان وزیر اعظم تیر شوی د برګی بیماری نه خکې تاسو په خپل کتلې دا حاله او دا د عیسی علیه السلام یو معجزه وا چې لاس به فراخ الله بروخ مڑی فاتا بودری دا قبر سر قم بی اذن اللہ بی اذن اللہ تکی با سویل دا اللہ پا اذن پاسا پا بسی دا لکس سات لبرا جو اندیش بی بیر تر تر زوات با پس دا معجزہ وکر معجزہ ناشناشی دا عادتنا خلاف کاری بلا معجزہ و ذکر کی و اونا بی اوکم وزبا تاسو لخبر درکم بی ما باغ سوانی تاکلونا چه تاسو اخری و ما تدخیرون او هغه چې تاسو یې ذخیره کوي فی بیوتکم په خپل کورونو کې په کور کې چې څه وخوړل او سم ذخیره کړي زبرته نن دې دا شی خوړل دی او فلانی شی په کور کې پروت دی دا معجزه ده او ګوره دا هرې زمانې مطابق معجزې الله انبیاء له ورکوي په کومه زمانه کې چې کوم څه ډیره چرچي او خلک ځان ته متوجه کوي دا هغه خلکو په مقابل کې الله پیغمبر له دسی معجزه ورکړي چې خلکو د خلکو توجه راوړي او پیغمبر ته توجه پیدا شي د عیسی علیه السلام په زمانه کې د طب ډیره چرچا و د حکیمۍ او د طب ناشنا ناشنا نسخې به خلکو جوړولې ډیر عجیب عجیب حکماو په هغه زمانه کې نو چې څوک به ډیر ماهر حکیم د خلکو باندې ته توجه وچو واه واه دا وګوره څه ناشنا نسخې جوړه کړې نو عیسی علیه السلام له الله دسی ناشنا معجزات ورکړه چا حکیمان او طبيبان له خلکو نه ير کړه چله کدا وګوره مړی را ژوند کیدل او برګی ورا باندې لاس راخکل سر نه بدی دوی خوړلی نی درمانه شو ټوپ راخکل نی درمانه مرهم راخکل یو در باندې لاس راکا گیو ټیک معلومه شو دا د الله پیغمبر دی دا د الله نبی دی دا غ زمانی طبيبان او حکیمان مت حیران شو ان فی ذلک یقینا فذیک لآیتا خامخا لو ينخذ الله التوحيد لا ايه مرتي معجزات ديك معجزات دي ده هدايه ده مخلوق ده بار ده معجزات كم دي ده لو ينخذ ده هدايه كان اوايت مراد نخذ ده الله القدره او دليل ده رساله ده عيسى عليه السلام ده ما يقينا بديك خام قالوا ينخذ لكم استاذ ده بار ان كنتم مؤمنين كجرت تاسو مؤمنان يعني